अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शेयर लाइफ सरगा पसरगा रालू तारीख चेक ने 21/3/2022 पर टाइम के जुमा तो वाहिद बाद ना रालू पते के तेरा मुदा वो खोज माता मर गई छे क्यों कॉलिन ओ कॉलिन न दे कॉलिन जरूरत है वरता ओ तो चेक ने जबा के हम दा पापा दो ने जुमा जोड़ सबे ए दे पर दे कॉलिन जरूरत है चा बॉस की چاہتا اللہ تعالیٰ سے اس بھی چھوٹیک میرے کڑے بھی اللہ دے نور میرے کی میرے چھے انسان دے او جمعات لوئے دے نانا چھے وڑو کہ دے میں دے دے پورا دینے ستر جمعات دے پرین ضرورات دے ورطا چھے دا کن تاسیوی نے او پدے کے دے موت اکساری یو دو اندرے سلو پینزش پاک او اتا ساتا جمعات دے نوے وہ دے دے پارے دے کولین ضرورات ہے یہ چھا تفتہ سویز بی تو پیک برکڑی بھی پتے چھے کم از کم خراجات روسی نو دگا 1,90,000 پورے دے مانے دو آقا روسی دے خراجات سو کے کئی نیم دونہ پتہ سونہ پہ کئی رجام رہا نہ او اللہ تعالیٰ چھے چھا تے برکڑی بھی او تے تعالیٰ دے نورے برکی زکا جے دو جمعات دے او دا نامی ام لیکری دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نامی دی کرشی محمد احمد حامد محمود قاسم عاقب عزیز حریز رعوف رحیم طہا محتبا بن التواب حافظ کامل صادق امین عبداللہ زائر باطن نبی رحمان یتیم کریم فاتحہ شاہد حاشر راشد مشہود بشیر نذیر دام شفائن حادن فہد مہا منیج نہا رسول نبی امی تامی ہاشمی ابسواہ تاسا مرتضی حمام مصطف یاسین اول مزمل ولی مدثر مدین مصدق طیب ناصر منصور مصباح اپرا حجازی او نذیر قریش مزری کلیم حبیب اللہ نجیب اللہ صفی اللہ خاتم یا حسیب محیب شکور مصدق رسول کوی ہیپی معمول معلوم حق مبین متی رسول اول آخر حکیم خاتم الرسول سیدنا سراج منیر محرم مکرم مبشر مذاکر مظاہر قریب خلیل مدہ جواد حاتم عادل شہید شہید الحمدللہ رسول تو کوئی نہ میری جدا کوئی میری کلی وقت پسے آپ لا اللہ جل و جلال ہونا میری چکو میری کلی او دے تا چکو میری دے دے کالین ضرورات دے جو مات دے میرے چھے ڈبل سٹوری نا سنگ اللہ خو بے پہ کلوان دے مماشو مون سا باکم یای اگو دے پورا کم از کم ڈبل کوشن دے ویلے چھے لوان دے پاکی مشمون سا باکی نیا وہ دے پارا ضروری دے وہ دے پاس دے پارا تقریباً چھے پدے لاغ دا خراجات روسی نتوالا کرو پہ پروسی چھے پدے کے سوک دے دے سا مرستا کئی وہ اللہ تعالیٰ چھے چاہتے ویر کڑی وی اوز دے اللہ تعالیٰ نو امید ہو اللہ زیل اللہ ہو رحمان رحیم الملک القدوس سلام المؤمن المہین العزیز جبار المتکبر الخالق الباری المنظور الغفار القہر الوہاب الرزق الفتاح الحمید القاسم الباسم الخالد البرحبی المؤذر المطل السميع البشير الحکیم العدل الفعیم الخیر الحلیم العظیم الفواد الشکور الحلیم الكبير الحبيب المقير در طول نامیری اللہ تعالیٰ نامیری اور چکو میزے دا تیام میری جا اللہ تعالیٰ دیر
و اسی هغه د پوه شوې نظام دی چې الله تعالی چلوي. نو په دې کې موږ دا خبره دوستانو تاسو ته کوو چې کومو خویندو میندو ته حزب توفیق ورکړی وي، الله تعالی را په دې باندې اقبال کړي، خرچه راشي، په دې قانون مکمل بلی چې په دې کې ا دې دا ټول ډیزاین چې کوم دی دا وینې او بس ا دې چې کوم دی نیم رنګ هم نه ده شوی، رنګ هم زمینه ته ویلي چې نوی جومات جوړ دی او بس کور پاتې شي، نو بس بدې وجوهات پاتې شي چې د دې دپاره روژام په مخکې راغله، دې ته اقالین ضرورت دی. او چې چاته الله تعالی چې تفیق ورکړی وي خدای تعالی دې نور ورکوي، ځکه چې د دې دپاره موږ رالو دغه خپله الله نه دعا دپاره راغلم که بل څوک کوي چې کوم داسې ځاګه دی ماته پکې سز نشته، خو صرف دم راله چې د قدم له ثواب کې راشي. نو دا هم ډېره غټه خبره ده. نن سبا الله رضا چې کوم دا کم تیره وي الله دې په ټولو باندې راخم پازلو کې، بیا موږ دا خبره کوو چې خدای تعالی چاته ورکړي وي سه الله تعالی دې نور ورکوي، ویل چې د الله تعالی نه به غواړو الله تعالی پیدا کړي، نو الله تعالی د ژوند مالک دی او د زندګۍ مالک دی، نو د عرش مالک چې کوم دی رحیم کریم دی. نو کوم ویډیو مې چې وکړم دې باندې چې څوک ما سره کانټیکټ کول شي نو سیده کوي در سه، ځکه چې دې لپاره دا هم ضرورت دی چې دا وشي. او بل چې کوم دی دا نوی جمعه جوړ شوی دی او دې لپاره چې